Слышишь? دیکھ رہا ہے شی دے دے نا خکی یا جی نا چھاپا ہتھ پورا خبر ہے ودوم رغلم کي ودا کي چور غمي دي بالکل خبر ده دي ودول نشتا اورور خبر ده سي وتا صحيح توري يا دستان کار کار دي بيتي کلاړه مدي کلاړه ګلم يو توکل جا سي پتا شو ماما دا دي کال کي ديگا بیا دا چل کړه درو ديگا قزموار ده نه جا چلے کړه کسان مجھے راغون کو اوري تو اس پدي کي کسان راغون ته چنه کي گلا کا زال لګ سوچ نه کار وخت تر دي ولغي دا تقدروا ملاقاتي تقدروا ملاقاتي